الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. صدق الله العظيم. في آياتنا في سورة عنكبوت آخر آياتنا على شرمين سفاري يوسف اختم يوسف اختم آيات فديك الله جل جلاله مشركان وتا جديد معبودان بسحر بيان جتا شكم معبودان يولدي كهغا دمتان بسرات كلا كهغا دی واقع صورت بدا و کهانا آدش پرستی آقا آقا مر پرستی کم قسم دی یا نورا چا دوسی جاندو خلق تا خدایان میلی دی چا کم قسم خدایان می دا حقی تم دارو اندازی دی لکا دولاگی کور دولاگی هغا دولا عنکبوت یادی چی بودی چلی مبانی و دیوان مبانی دیل دولا کور دولی او دا کور کور مقصد داری تبا یخنی نا پکی بچی تبا دا گرمی نا پکی بچی تبا دا هوا نا پکی بچی تبا دا یوبت مقصدی چیز نا پکی بچی دا کور مقصد خدا را شو و جولاکی کور دا سیوی چی نا پکی دا یخنی نا بچی نا پکی دا گرمی نا بچی نا پکی دا دشمن نا بچی نا پکی دا برس مقصدی چیز نا بچی اے مشرکانو دا تاسو معبودان دا مثال دا او د دنیا کې څو کوم مخلوق کور جوړي هغه ټولو کورنو کې په کوم قسم قوم وي چې کور جوړي ټولو کورنو کې کمزورې کور رسېدی کمزورې کور البته جوړګي په کې یو کار کې ښکار کې ماشا کې دې مجبور کې مت کې بازار ښکار دې معبودانو چې کوم ژوندي دي دې هم یو قسم ښکار کوي دغه دې یو مقصد ده مستانه را جمع کړه بنده را غوندي کړي بنده را غوندي کړي نور د دې معبودانو نه تاسو هېڅ مقصد نه حاصل خو که چېرې په مثال باندې پوهېږي او عقلمند یې لو کان یعلم کاش د دې پوهېدی مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء مثال هو خلق شنو ولدي من دون الله بغير اللهنا أولياء معبودان يا من دون الله بمقابلة الله في أولياء معبودان أولياء للمعيني أرسال دوس ولي معبود دلتا بغیر دا اللہ نے چاہ معبودات نہیں ہوئی چاہ تم قسم صرف بودتا اشارت نہ کم قسم جی بغیر دے اللہ نے معبودات نہیں ہوئی بھی دیو تا خدایان بھائی نہو خلق و مثال آئی کمثل العنکبوت مثال دا عنکبوت دا جولا جدا اتخلت بیتا چی جوڑی کا کور لرا جوڑی کا کور و این اوہن البیوت لبیت العنکبوت او بشک اوهن دیر کمزور دا کورونو یعنی چه سوک کور جوڑی یعنی طول کورونو که دیر کمزور دا کورونو نا خام خان بیت العنکبوت کور دا عنکبوت دا یعنی لگی کور دا لو کانو یعلمون کاش تدیر کوئی دی خبر یعنی سود بلی مسار و اینا مشکان کو کی اولوی چی یقینی و طول زندگی دی تا پنا ستی رکلا و مو تا پنایان نهوی را و تو رو تا پول بیو درخ ایدارا نهوی را نجا
زره پیدا نه کړل د ولاګي کور هم یو پیدا کی چې هغه په کې ښکار وکړي ته په کې ودخلي د یو بوتان خو ډېر یو زره د قدر پیدا ورته کړل البته دوی خلکو د ناموجودان چې کوم ځان دوا بوتان وایي نو دې هغه ښکار هغه کار روان کړل دوا روان کړل خو چې څوک یې عبادت کوي ته خو زره پیدا ورته کړل بلکې نقصان یې وکړ ولو کان یعلمون که چېرې دوی پرې خبره کوي او پوهېږي به هغه وخت کې چې څوک فکر کوي تدبر کوي په قرآن کې په دې خو قرآن مني او مؤمنان چې کوم دي هغه چې کله د رب سلام دغه مثال بیان کړ د هغې کې په دې خبره باندې یقین وکړي چې یقینې دا معبودات باطلان د دې انسان هېڅ بیان نشي کولی ان الله یعلم ما یدعون من دونه من شیء بل شک الله دا علم ده د هغه څه یدعون چې دوی را بلنه کوي من دونه بغیر د الله نه من شیء د کوم څیز یعنی چې کوم څیز ته دوی بلنه کوي که هغه بت وي که هغه د هندوانو غوا ده او که نور د امتحان د چا خدای ملګري چې کوم څیز الله ته د ټولو علم ده وهو العزیز او الله هغه ذات العزیز غالب ده نه دی معبودان الله نه خلاص شي او نه به عابدین الله نه خلاص شي عزیز دې ته ویلی شي غالب په هر څه باندې غالب ده قدرت خاص الحکیم خو چې وخت ورکوي نو حکمت خاوند ده دا د بې حکمته کارونه الله نه کوي بې حکمته کارونه چې خبرې کړې دي او ګریوان یې راونیسي وخت ورکوي الله پاک یا توبه وباسي او یو نور په دې ګناه کې چې د آخرت کې د دې صفحانه نه وي الله ته چې ما ته دې وخت را نه کړه الحکیم حکمت خاوند ده هر کار حکمت په مجال باندې وتلك الأمثال نضربها للناس أو ترى مثالنا نضربها الله بقرمي نضربها هم بيانه للناس خلقتا لبارة دي تبويشي لبارة دي تبويشي نورة دي جلاجين دي جلاجين دي قولنا مثال وقرآن كان يوم مقصد أن نخصده في الأخير تبويشي إذا بيوقعت معبودا وجده إذا بيوقعت نشتغل لك جلاجين وما يعقلها او نبويه الا العالم مگر هرسو جاغا عالمان او عالمان سمت نسلی ترجمه کی ترجمه نبت ذات نبويه تدبر تفکر کی یا ردیق مران کی ما رسوه الا العالمون یعنی چی هر خلق چی عالمان دی اغا بدیمان نبويه کی او سوز بکر بکر خلق الله السماوات والارض بالحق استاذ مؤمن لك هو بوي شنو ده؟ ده عيلة لك بوي شنو؟ إذا هو يقيني لا معبودان إذا قلت بني ولي ملاقي ده جانب يسان نقول ممرا فإن أنا وركي ده عيلة مشو أقل من خلق بني ملاقي خلق الله السماوات والأرض بالحق فإذا قلت لي الله جل دلاله أسمع نلارا أو نقلارا إني قتل ده معبودان ده كم نسبت كوي تقول نسبتنا یسوک سب څه کوي اجه دراوه مشکل کیسه دا د سر الله ته موږ اوس موږ پیدا کړی دی په دې کې چې سر د ټول الله په حق پیدا کړی دی په دې کې د باطن معبودان ته تاسو کوم څه کوي دا په الله پیدا کړی دی ان فی ذلک لآیت للمؤمنین بشکا دې تخلیق د اسمان او د تخلیق د موږ کې او په دې باندې چې سر د ټول مخلوقات پیدا کولو کې دا چې دې لآیت نخلی لبارة المؤمنانو قد مؤمنان خلق مع الله ولی ایمان نور من بودیگی چه کم یو قدرت تا او بولی وی اونا یا ذاتا قدرت تا او بولا سنگا دا غر تا او بولا بدی غر که در دن کولا پیدا کرده دا غر تا او بولا بدی غر که در دن سونا پیدا کرده دا او تا او بولا بدی او بولا که در مرود و مرجان پیدا کرده دا طول نخی خود مارده من آده یوشتا نسی بارا اتل ما اوحی الیک من الکتاب و اقم الصلاة اتل ما اوحی الک دا جولا دی جانی لرکول سنگا سو جو ذکر اگری چی دا هم از ناور دا یا هم مخلوق دا جو جو پاس سلم بغار سور جو او دی والا گئی اغاز سورو باندی دو جانی جو رکی بلی لہذا دا یو عجیبا مخلوق دا جو شرط پاوند دا نريد تاسو سمو وای علي کرم الله وجهه دا یم روایت ده انا علي کرم الله وجهه دا تاسو خپل کورونو چې
کمی داده بودا دنجات دا پاکی که او ورنه دین سرا فکور که فقر کاری که بایی هم فکور که فقر کاری که اتوان روایت دی اگر چی زور فکوکی بی او بحران اوز مسئله داده که دنجاتی دنجوراو فکور فکورونا پاکویشی دین کسی مکانشی دی کبانیوی دا یار دادنان دی پاکنمانی یا دلته هر وقتی خو بالکل دا کارنامه شروع وه اوس هم د دې جالو ختمول او د دې لرې کول د قومونه دا بالکل صحیح دي بیا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاه ان الصلاه تنهی عن الفحشاء والمنکر دې آیت کې الله جل جلاله دا ټولو عملونو حکم کوي لسلمو الله برحمت حکم اتلو ما اوحی الیک من الکتاب تلاوت کوه ما د هغسي اوحی نازل کړی شوی ده په تا باندې من الکتاب د کتاب نه یعنی پیغمبر سلام ته د قرآن تلاوت حکم کوي باقاعده الله بار د قرآن تلاوت کوه فهذا خبر رد شو چې یاره صرف تلاوت څه معنا بعضې خلکو اګر چې مسلمانان دي بیې بعضې خلکو وایي چې د دې صرف تلاوت نه څه مطلب ده چې ته پوهېږي نه دېکو دېکنه بیا هغه څه مطلب ده نو ته هلته صرف هغه تلاوت د دې الفاظو الله حکم کړې معلومه شوه چې بغیر د تلاوت صرف کول هم د ثواب ته خالي نه دي کوم الفاظ هم د باقاعده د تلاوت کولو حکم هم کړی ده اتلو ما اوحی الیک من الکتاب البته زده کول ضروري دي زده کول اشد ضروري دي من الکتاب واقم الصلاه څومره اوچت عمل ده د الله پاک پیغمبر په فرمایي کې راغلی تاسو موږ ته پکارې د قرآن عربو کې یو دا صفت او د صفت خاوندان دي د الله پاک دي توفق سلم او خانقامي او دا ټولې شرفتیا ورکول خام خاص صفات پکی دا سخاوت صفت پکی دا طور صفت پکی دی او فرمائی دل کی دا رایو صفت دا چی حرمائی دا دوی راش بس دو رکا دا مصفی صفت دو کی مداری موضوع قرآن آوا لگا پیزمی دا وقت دو رس دو وقت نسا میں ٹیم بوری دا دوی دا تلاوات کی تو دی کی دا رایو صفت دا قرآن پر ریو بیتا رای سپیت گیر اپ اگر ہوئی دل کل بس نگل رو خلی با قرآن دراز آرام بو قرآن سا ریو بیتا سای او څنګه الله پاک په څه کړه نو کوم کور کې معمول د تلاوت کې یتي کوم کا دا کور باندې په الله پاک خاصه باندې راځي د څه په شکل د څه په نو د آرام او د عزت او د فراخي او د خوشالۍ دا کوم کار ته کوم دا به هم هدي کوم چې کوم کور د تلاوت په قران ته خالي پریشان او کوي او د تسلیم کوي او ورسره اتل ما اوحی الیک من الکتاب تلاوت کا زما محبوب ای پیغمبر ما ده حق روحیه جدت و حکمت شود الیک تا تا من الکتاب ده کتاب نه قران و اقم الصلاه تفی درست و اقم الصلاه او دیم حکم دبرز ده اقامت دیم حکم سنا دبرز ده اقامت اگر چی پورز با قرآن کی دیر سیاد راغنه دا پولیدی اقامت دا پورز مانا سنا تو کہاو دین اقامت دا منز یو قول دا منز یو اقامت دا اقامت دا منز حکم دا دا قول دا منز حکم دا اقامت چی بلا قائم شی اس آنا چاہتے ہوئی شی نو سو خبریں مقاہاو بڑی دی جید اقامت دا منز بڑی پہلا دے اقامت دا منز کی دا شرط دا جتر اپا دے منز کی فرائض واجبات سنن مستحبات مصر مکروحات مباح اس سنت دی ذکر ته دا اوس کې باندې کې دا اوس سنت په تو پیژ دی فرض په کې سدي سنت په کې واجب سدي مستحب په کې سدا مفسد صلات سدا باندې کې پس مکروه کې کې پس او هر عمل چې نا باندې کې باندې سب کې مباح اس باندې کې دا او طریقې به تر معلومه اوس سنت به تر معلومه نو عائشہ فرمائیں دی دورا کا تو موس کے دکھنے دا اوز سجنہ تا معلوم کے دا اینا وصف و مسئلے
فإنك ذكر الدرجة تقول سكي أديت وتدى أتبسه ومسالي أتكي أتبسه ومسالي أتكي نتيه سلامة مستا قاعد جيام دارا جيتا بدا مست بجمي سراكي أنا بدا لإقامة الصلاة وقل لا نتا مدرش دريم دا مست بتا هميشا جي دا نرى جيكار بروس كي بريك يكار بروس كي بريك يكار بروس كي سلور وكي دامون بتا هميشه کے نارا بدا اقامت دا مندرا او سلورم اقامت دا مند چکا لکتل اتر دا درسا اتر بی ویزو اومد بی درسرا نتبا بدی رعیت کی مرس قائم اوی او مرس قائم اولا چکا لکتل بازارونو کی دامون تو اقرانش با قیدہ با حکم کے چی بس بازار نا بات او دانا حکمران دی بارا قائم اول دامون زو مکمل بدا عمل کی چکا لکم اسلامی حکومت بھی آگے دا بارا دامون سے قائم اول دکا بل سے کہ با قیدہ حکمران دا دانا حکم دا ولی فقط نام تسیو آیت را رہا ہے مدا سلور سیغا چکنے دا اقامت دا مندلی اللہ تعالیٰ سلور سلور سلور